یہ چې خپل وجود میں سراسر بے قراری دا خپل وجود میں سراسر بے قراری دا زما روح ته سمندر بے قراری دا خپل وجود میں سراسر بے قراری دا زما روح د سمندر بے قراری دا لکه رقص کوي خوره په هوا کې لکه رقص کوي خوره په هوا کې په ډیر عقل کې اکثر بے قراری دا لکه رقص کوي خوره په هوا کې په ډیر عقل کې اکثر بے قراری دا او یی چې لکن مرب پروانه کې اوسېږي لکن مرب پروانه کې اوسېږي رون زمیر او ویخ نظر بے قراری دا دا یو بل غزل دی یی چې ځان د ازغی غونته د گل سره ترسنګ ساتم ځان د ازغی غونته د گل سره ترسنګ ساتم زه د وطن په خلاګانو باندې ننګ ساتم او یی چې یم قبایل د محبت ته کروندو زمیدار یم قبایل د محبت ته کروندو زمیدار په ځمکه بنګ کرم په غرونو کې لوام ساتم یم قبایل د محبت ته کروندو زمیدار په ځمکه بنګ کرم په غرونو کې لوام ساتم او یی چې بابا ویل د خپل صادر سره د خپې غزوا بابا ویل د خپل صادر سره د خپې غزوا یم کار سو پزره بچا خو ځان ملنګ ساتم او مخ کې شیر دی وی چې ما د دې غرونو سنگرونه بلا وخت ساتلی ما د دې غرونو سنگرونه بلا وخت ساتلی او هغه ځلمای نه یم ځان چې په پالنګ ساتل او وی چې دا یې نه غونتی جوهر د فریب نه لرم دا یې نه غونتی جوهر د فریب نه لرم چې اظهارونه کوم سپینو پزره زنګ ساتم او وی چې سحر نسیم هغه فطری انقلابی مزه سحر نسیم هغه فطری انقلابی مزه چې په غزل کې هم د خپلې وینې رنگ ساتي.